ورې زما زوی اشرف د 15 ورځو چټې د دوبۍ نه راغلی دی. زه غواړم چې په دې چټیانو کې زما زوی اشرف او ستا د لور د جمال واده تاریخ مقرر شي. تیره خره چې آزاد زوی مې راشي انقلاب او سره وکړه. لا حول ولا قوه. خبره سلابان وتې را خوري. تعدي کوه تعدي. خدای تا په کې نه جمالي بچه جوړې کړي چې راوړم. بس بس خور رچا تکلیف بنې کې بس څنګه کې دي شي. اے خورې او یو ټول دنیا کې تا ته دغه کور ښکار کېدو دا خو ډېر خوشي تشه سپغونې خلخ کاری اولا خوره ولا کوته مونږ به ولو کېوال کې دا اشرف او جمال قویدین کړې وه. ښه نو دا زه به ته داسې کمکنې ښکار ما سره مخکې خلاصه کړې ده چې جمال له به په داسې جنګ میټر ورکړي جنګ میټر یا ښځې جنریټر نه فلیجیټر به یې تر بیټر دی که جنګ میټر دی ښه سمړې اوبه چې ورکېږي شل تولې کالی 500 جوړې جامې یو د جامو ماشین یو ولې ډیزن یا خدی ولې ډیزن نه ټلویزن ولې ډیزن نه کټی دی ویزن نه اوړو کې سن دکې نه اجنه کې ته پټی غړی ګرا غړی واه واه اے پورې نو کې کاوه چې دا دونه سامان نه دته کاوه دې بل د دې چې دې نه وګورم چې ته دا ټولې څټه کو نه ټا په سامان نه واه پورې او پورې او پورې چې راځه پورې چې ما تاسو په خپل او کې موږ زه ته ځای جواب راغی چې دو او چې آزاد دی میراشي بس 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 دا دا ته خپل جواب راو لګي ورحمت الله وبرکاته پاتې چې دو لوري دې خو د غړ باج په تم راغلو استاد پلان په مرګ نه پات په دې پور کې هیڅ هم پاتې نشي استاد واده به څه کیږي زما د واده فکر مه کوه لوري خدای به خیر کړي یا الله ته د غیب داسې وسیله جوړه کړي چې زما د لور واده یا الله ته دې تور سره د خپل رحمت باران وکړي یا وری لوټلې خو وای چې څه څه وردا دا غره وای आतम जुमात के फेल और प्लसम जुमात की शल जला पाक आजाद बगल में देता है तो छप्पर फार कर देता है गोरनन सवार होलो खुदाई मुनते से कुल करी देशी मुनते ए पारा को नन न बस मा दे एक्सपोर्ट और दे इंपोर्ट कारोबार शुरू करो बसिया अल्लाह जे ता कारोबार के बरकतों की दाशरफ मोर अपलार रागलू द जमाली द वादा नेटे हुस्तूला पवी द गट दाट पता मा दी तपे कर्मा को अमूरे माहर दवा वरिदू अडुनन वर्षा दाशरफ मोर सद वादे तारीख मुकरर का جمالت د معمولی سړي خور نه ده د استادانو استاد د ازادي خور ده او د ازادي خور واده به داسې په ډنګ ډونګ کېږي چې ټول ښار خلک به تماشه کوي بابو دا سند الله په نامه سره کوه که نه ما بند کړه خوله دې په خپله درو ورځو کې یو داسې پېر الله رقم ده او مکمل شه ته کومه ډرامه ده مکمل شه تو وړو او که مکمل اوشي که نه نو ادھر کے مال ادھر ولی جی بازار ڈیر خراب شوئے دے آو پولیس ہم ڈیر اخیار شوئے دے اصر اللہ پا شریفہ ہم تو بس بخرا گئے تاشو روان چاہتا ہے دا ملک اشرف پا کور کے وادونو دا ورشو پدارا کروانے ورشو؟ ردی مطلب دا دے چلتا بچیر زنانا دا سرو درو دا کالونا دا کرا گئے سلام علیکم لما خیال دیتا سو دا اشرف ملک کور تا دخاتے پا دن تکور را گئی ہاں نو ډیر وخت نه موږ غستا په انتظار او درولې وسار ولې شوي خپل استاد را راځه چې تاسو باندې ډوډې چې لمو په دغه وخت وو هغه په تاخير راځه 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 چې دوی راځه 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 چې ریچارج مو تاسو او مو خو دې تماشې دې پر اشمی مارا او بابر شریف راوځیو دا پر یان لا ثوب دی آئی مخدی رکشا ملکہ حسن تا پیریان لے ماما تارے دیو کھا جواب در کرو اسے مو ملک کرن چیزا پردو سر اسے رکھا برن در اے اللہ ہم تو کچھ کہنے نہیں سکتے مدبالے ملکہ رکھا جواب اسے وائی تخلے جواب نہ کہا ہوا ملکہ خاندانی شاہیلی دماری لکھ زانتا ہوں گورا زمان مقام سے ہوں گورا ممتا پیریان وے
دلی کلی دی خدای دوز اغل فردوس کی زی ور کی آغا دی تیپو سلطت کی شل کم شپارت کار دی جنگ بگل لگوله دی زمان صاحبا دا اکبر باشا پا دلبار کی دا دنی کو شل کم دولت نیم کم دا دی دسترگو دا پار رانج شپیشل دا کندهار نرازی ترخی پولدر او دندا سور تا دا کگی ولی نرادو دا دی لباس دا پارا با کپڑا مخی دا لندی کوتل نراسلا کچھ کرن پا لندی کوتل اور لگی دو نو او شپیشل دا باری نرازی کد ارزانو مہربانو امید دوارو شرابی سترگو واٹ بنو نو خواہ نکڑی دی دا دی پا بدن کی اڈو کے بلکل نشتا تیار مئی دی مئی نو سیبان سترگی پٹکے وگن کو بجی ورکے اس پولوگرام شروع کی اگر دمانو پس چل مانے خزے بے ہوش کرے اور تل کا لید نہ اڑا ہاں رما مخ کے نہ پگا ہوئی شک ہو تاسو ور پسے زئی اور زب پولیس ٹیلی فون کوما سر کی تالا انسپیکٹر صاحب دے اشرف بلک پکور کے توڑ کا گانو توڑے خزے خدا کرے اور توڑ کا لائے دیئے اڑو جاز میرے بلے لے گرانا
دې کوینې چې کامیاب تاسو وي زما خیال له چې اوس وی شروع کو او ضرور نه ضرور بالکل دا شانت هار زرا لا معمولی ده او روح دې تاسو تاسو تر منځ دا په څه زونه تا ضرور او تا ور کوټه شه زما ته چې دې کم آ دا یو تماره زما او دا یو نه ګولېستا زمانده مول بابا بیاره ورسید کارتول کالی مانکا ویلی آیا مسرخ نماری کولا بای مانکا یا سا یا سا ستارا پلال مال دے نگو بم تولا کستارا پارکیو کنا یا سا یا سا ستارا پارکا علمی گدا چې څوک زخمی پروت دی او جی داو ماغا بدماشان دی چاہتی زمون پا وادر کری زمان جانی اچولی دارو اچولی زمون در طول کالی پت کری خانو تسوے او جی دا مغا تا گاندی مانا لیوانا جو کرو لا تخفی والا تولیو اشتر زرو پیرا نہیں ہونے لے خانو تسوے دائی دا فلم دا شوٹنگ پانا پا ڈاک میدان زو زما ریور زخمی کرو او زما بیتی مغیب کچی پتی پینجی زر روپائی خانو تا تا خوخپل بیت سرا لے پیسوں میں لاشو لے رکھنا او جی اس تا گواہ ہے یاد شادت نور تا ضرورت چتا اس پا شرافت بوخ ہے کیا باقی روپے او کالی مست آغا کالی انسپیکٹر سیب زمون گستا سربطور امانت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنسبكتر سيد ذات البوست كوليشن جادا سي بيوكتا واتلو سمت لبدي سنازة كوخ درادلو خزم مطلوبانا من دي أسوغ لگر افتارا کري دي چاچی د ښار یو څو شریف خلک په ټګي باندې جوړ کړي ملا خوري والا قوت نو موږ څو خدمت وکړو دوی خو موږ گرفتار کړل خو د دوی سره د غلا مال برآمد نه شو نو ولې د غلا مال دوی موږ نه راکړه ځکه خو ما دوی دلته راوستل دوی وایي چې د غلا ټول مال د دې مشر استاد سره پروت دی بالکل ټیک نو ولې د دې مشر استاد زین شو ټیک صاحب ته به مکې خپله جارو لکه د چیلي نه خودی راخوځې ته زمونږ استاد نه یې ښه زمونږ استاد بل دی زمونږ خپلې خراب وي زه وښئ چې ستاسو استاد څوک دی خپل ملګري هم ځان سره بوځئ چې مونږ نیکه وته مونږ نیکه زمونږ استاد زمونږ استاد دی آزاد یعنی آزادی استاد او هسې خپلو کې وو مونږ په شریکه ټګي برګي غلاګانې کړي په اورېدل شیخ بمبار صاحب مونږ ټولو په یو خپل کانټي جوړې دي غالب ماما انداز او د غالب ماما دیوان به مونږ نه اوریدلی او نه به مو کتلی وای هم تو ډوبا ہے سنم تم کو بلے ڈوبے گے تاسو سره ثبوت چې ما تاسو سره په شریکه غلاګانې کړې دي انسپکټر صاحب
ردے ثبوت پتابوت کے بندے بولے دغلا ٹول مار تین روپے اور سر من دسرا امانت ہی خیر اے اللہ دے نہ ہوتا تا دغلا کالی نہیں بیچو ناوی دغلا کالی تاسو زما پخلا یقینو کہ انسپکٹر صاحب ناوی دغلا کالی نہیں دیا چولی اس پر تاسو تعار داو کم کہ داخلی دلاری شی او خپل خپل کالی پی جندل دا پارا ناوی دی وګوري او تاسو بمتر شپسدی وشی او ولولے چې دا کالی دی څه بیلی اسنه تماشا نه دا پر شاوی ٹھیک تا زور شاہ خل خل کالی پی جنے داس دی داس دی اے داس دا ماشارا داس دا واسا کھول دے تو کچھ رہے گا یا خوری دا کالی خو زما دی اے خوری دا یواز اس تا کالی میرے زمان گر ٹول کالی دی کم بخشیا چولے تو بوے تو دیر اپلار مال دی کچھ کیا دینا کالی لکھاندو پیدا لکھاندو انسپکٹر صاحب داری زمون کالی دنور ثبوت عجب سازا دیا رجی تو دور کالی خو پیرا شو زمان شز روپو بسی چل کی گی سپکٹر صاحب ہاں بالکل دا کالون علاوہ شز روپے سے شو کچی زی شریف سڑی نا پتا گیا رشتے آغو روپو ما خور لرداش سامان جوڑ کر سپکٹر صاحب تو مالا خپلی روپے نقدی ملو نشو زبادا ٹور سامان زان سر یسم سپکٹر صاحب سپاہ آلو دا ٹور سامان چا تک کی تانی تری سائی مام زان سر سی علکان رو سی راشی علکان سامان چک گئی مولانا صاحب من خپل مجرم ونه تاسو خپل نکاح تړئ دمخکې شه انسپکټر صاحب زه د خپل جرم اقرار کوم خو ما ته دومره مهلت راکړه چې زما د خور نکاح زما د سترګو مخکې وشي زه مجبور یم د قانونه د خپل فرض د لاسه مخکې شه زه درته مینت کوم انسپکټر صاحب فرض نه علاوه ته هم زما په شان ته یو انسان یې ستا په کینه کې یم د یو پلار او د یار اور سره دی فالتو خبرې مه کوه قانون او فرض د رښتینو له چکرونو آزاد دی تا ته د خپلو ماشومانو قسم انسپکټر صاحب لږ ایسار شه ستا په کور کې به هم تور سری خور وي داسې شری نشې دی تاسو چې ځو آخر تن یو مسلمان انسپکټر صاحب تا ته د خدای او د پاک رسول قسم دی بس لږ ساعت ایسار شه لږ ساعت ایسار شه انسپکٹر صاحب تب سو مہربانی لالا دے سے ہونے دے دس والا لگے کہنے والی نا او دے کور کے خوکی ناس تو پرام سپا دین شو ایسا با یو منٹ زیر آزم خواہ دل دکین خیر دے کل کل پکی دردی کنا بابا آفی خوانا سکنا ستور پار زمین کور کے اس پاتے نشو مولانا سب نمار کشی نکاو داری کنا وہ دے چماز کا دیر لگ ٹائم دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اتنے کا مولانا صاحب شاہ دوست نشی کہتے وہ دی نشی دے مکھر کیوں آو زمان دا زر واتبم جو چھی مکنے سرکی گی اکبر لالا لاکھو مار کری دا پہ دیکھی زمان دے بے گناہ کو چکر سر دے لڑے چندی پر لڑے کے خوش آلے پر دما قبول ہے ندار ایک گو گورم تا تو گندے پاکرانو اگلا گر کو خلق و زرزہ اکبر زی وعدہ اس چر نشم کھولے تا دے چی تو خیر مو تو دل دو لارو پر گیرو خود وقت پر او دو خود رنے لارو
ہلو سو کے ہلو ممی ذ شہزاد خبر کوم انگلینڈ نا شہزاد او قربان زما زیا ہاں بیا ہلو ممی ہاؤ ڈو یو ڈو دس لگے دا تو ہاؤ ڈو دس دوغوانہ خود نہ پے گم بچے حسین پختو کے خبر کا واکنا ممی ما خپل تعلیم مکمل کو او زر دیر زر پاکستان تا روان ہم خدا چ زر راشی چ زر دی وادو کو اسا کو سدا کر سم غلا ہم کر راغلی دا ہاں تا سما کچھ دنا مکڑا سنگا دا سما چن غلا سوی ٹیلی فون غور کچھ خبر اور سو کم خان تب خپل چن غلی سر خبر کی ہاں بے شرم خدا تا کو خمورے خبا چن تو کل روانے یو افتا پس خدا نسبا کرم خان بے خواتا درو لے گما تارا جزون واڑی نا کور ترا ولی بچے ہاں خدا ممی دو خدای پا امان تاسو نننا آزادی ملاقات نصیحت جیل نہ باہر بل کر شیلپنان وقت رہے جیل کے کا کم ماں پہ جیل کی ڈیر سے زدہ کوئی انسپکٹر صاحب لاستے آزاد لکا شریف خانہ داتے چلتا بس خویا آرالی سے زوار شو زوار؟ بار دنیا علاق سے میری یاد پرشتیا شریفی زمان خور سنگا ستا خور خوبارے کے مکان شڑلے گا اور ستا پہ خور کی جواری کی زمان خور مالک کی مکان شڑلے گا اور زمان پہ خور کی جواری کی چکا لوڑ سے آزادیا پری اچت کا منشی روان
دزمو کو خیال بس آتے نا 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 زمان تاسو زر خارتا زما فر دوستان ما کی پختو فلم احسان تا گورم احسان اور دنی چه دیر غم کی پکچر بکواس تے بند کھا بکواس تے بند کو جی دلتا نا دمشا دلتا نا دفوشم جی سار کے خوب سوق زما انتظار پکے داس پسر خے پوڈر گرزی برابر پکے
نکیگی اشنا پی جنگلی د خزینور پکی ناستوار تا گرانا دا والاڑوی اتین شنکرا لارا آیا لارا دا دینو بی پی شنکرا لارا آیا لارا دا دینو بی پی شنکرا پیشن چکم وطن تا رسید لے دے حلتے آلم دا غمل خشرم ولے دے دا غلق پیشن چکم وطن تا رسید لے دے حلتے آلم دا غمل خشرم ولے دے او مکر سادر کی مادنن خبری نم کرا لارا یا لارا دا دینوی پیشن کرا لارا یا لارا دا دینوی پیشن کرا دا حلالو کمائی او دا دا گاڑی چابی والا استاد ایزو رجی بینک ہمارا بینک ہمارا بھی تو ہے دبگره بازار حسیب بینگ بنده داتا دا خواه رمز پیکتر آلام درستون باقی ما پسی رازائی دولت ملاو شو چې زه به خپله ورکه شوې خور دا هر ښار کوڅه په کوڅه ولټوم او بیا به زه دا ټول غلطو کارونو نه توبه وباسم تاسو سوکی دا دے اوٹل یو کمرہ دا امون ستا دوستانی ستاسو دیر دیر مہربانی
چه تاسو دلته راوستم پولیس راپسې دی اوس ورځم بار قانون حد کړی په لاس تا پسې سرګردانه ګرځي تا په بینک کې په دوه کسانو قاتلانه حمله کړې ده کیدای شي چې هغه یې اوس مړ نو بار تلی شې خو بار د پنسۍ تخته ستا په انتظار ده خو زه پوه نه شوم چې تا ولې زه دلته راوستم کیناز زه دې خیال ساته چې واپس راشم نو پوه به کړم چې ما دې ولې دلته راوستې زما یو ډېر خوږ میلمه انګلینډ نه واپس را روان دی تاسو کومره مستر شہزاد او ویری ویری بیوٹیفل اپارټمنٹ ګډ اکرم خان دا دغه کومره زماله زماله خیال سر چې تاسو جامې بدلې کې غسل وکې او فرېش بیا به ګپو لګو اوکے سر او وای ناٹ تو ترسو ما دے کمر کے بندیوانے ساتھی آزادہ نن ستا دے خوشحالے او دے آزادے وقت راغلا مطلب دے سدے راج جنن در تا یو دیر عجیبا نظر آخے شکل دے دا سخکاری لکسی چپائن کی خپل مخوی نم دا سوک دے دا دیو کروڑ پتی زمی دار یکی واضح زوے دے تعلیمی پہ انگلینڈ کے مکمل کر اور نن پاکستان تا واپس را ہے دا ستا سے لگی تدد اس مکو دے جد انتظام زما پلاس کے دے زد دنو کریں خواہ دا خبر دا خو تازه په دې خبره پوی نه کړم تازه پولیس نه ولې خلاص کړم دی به ستا په دې جیل ته ځي په ته ته به د په دې د کور ته دې وخت نه فایده واخله ټول جرمونه به هم پټ شي او خپله ورکه شوې خو پیدا کړي که داسې دونه کوم بیا به ستا انجام د پاسې کېږي څنګه हेलो सोके तो सोके टेलीफोन ता करे दे अवल तो ऐसे तो सोके तब दुमरा गुस्सा जे शहजादे मखपल मोर मछली बीबी से खबर एक बार वालम ओ सो ऐसे तो सोके ओ दमा से वाले तो कोसरी उतरे गई थी सास मोर तना रे का ना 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 मोर ता में आवाज मत कर हां उतारा कोसरी चास रे से जमा कुछ दिन छुए नहीं जी आज नहीं जी जमा मतलब थे ما خو ستا شکل نه دی لیدلی خو آواز دې څه ډېر ښکلی دی مهرباني ما خو ستا تصویر هم نه دی لیدلی خو زه خیر چې زما مور خوښه کړې که نه نو څه نه څه صفت به در کې ضرور وي Thank you.
हेलो डी एस पी अफरीदी गरबी थाना डी एस पी साहब कत्ता दे बैंक डाके कातिल आजाद पकारवी नंदे नेशनल होटल पद्रियन मंजिल के पुकुसा के बेहोश अपरोते जर्राशी गिरफ्तारी गई हेलो हेलो तसो के आजाद शाह दूसरा जमे वाला ने का पुलिस वाला ने सर का तमाचा अदा द बैंक ने लुट शे मार आखिर गिरफ्तार से कना जा दिया देता नहीं तो बोल दे मुजरिम गिरफ्तार है इंस्पेक्टर सर हाँ टेलीफोन टास्क करो आज मेरा मेहरबानी तल तो कानून मदद को देखो जी ये देख के तो मेहरबानी है तो सुन दे दाहू जी जमुन इखलाकी फर्ज दे मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम सलाम ये तो वही जगह है गुजरे थे हम जहां से हवाला से नूर चारा होते ने बता बैंक डाका ने पाकिस्तान ने वो चली दी ने पता नहीं सुधरा बकवास बंद कर पुलिस गलती समामोर पर समा इंतजार करी अशरे बीबी शहजाद उसे पर रहा थे उस बरा रवा ने का खेरी मैं तास जयाद कम और दा अरे जरा लो मुबारक छ मशरे बीबी जय दे रहा है हेलो मम्मी हेलो और मोटा ना का मोरा का मशरे बीबी बचे और नन सब मुंह कर रहा गले د جرم سزا بارانو نو فصل خراب کړو کو شرم در کړو نو زما بچی افتا بچی د خدای د لګی نه مړ کی زم د خانو شر راګه دا سړی باندې لاس ته کې بیره راته دا خو سره پلاټ بچی واو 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 سیس خو ډیر خو یې ده ته څوک خو یې ماشو کی ته دا ولور ده बलिदा चश्मी और न बैदा कोट और पति मुंगस्ता और जी का ढेर बाबू गान पर बंद कोट और स्टोली दी आप ऐसा लखबूत की समा कोट पर बंद लगी का दुत्ता कोट पर बंद ना
پس داد مکی دے بوڑا پن ملے گا دیر خد جی خدا ایمان نصیب کے بچے دیر خد پاشین شو تسو کے داد مکی دے بوڑا پن ملے گا شہزاد خد کشن خان دے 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 ٹول اس مکو مالک دے پرم دے ملن نرا گلے دے ولی استاد چل لے خیر پدے رو پڑے پو ہو سکے جائیداد مارے Thank you.
مو ده پسی خار تپی خوکا زده نهی رو شیوم سو تاسو که رو لسی شینا زده چی در بانده خار سیلو کم اول به طرح بانده ده خال سیلو که او بیازو بدل بانده ده کلی سیلو کم دیده خدا پا ده دول الوی خار که بمونگا ستاخور لطو سنگو استاز یه را چه جذبه ده ساده که کنه نو دنیا که خدای لطو الم مشکل ندی یارا چه گیر دا جیب شریف دیش خالی می کنن و پا دی خبرو دی مشه استاد یارا دا گیر دا و دا جیبونه با دکو سنگه یار دا طول بینکونه دا روپونه دکت دی پراته که سوچو که تالا و مالا پارا خو نن سبا دا دی بینکونه نا دا روپه او خکل دیر گران نی آه دنیا کی او کارم تا یو گاڑه پا کار ده نو استاز گاڑه پا پیسو رازی کنا دا که اوز شاگردی استادی شو کنا نو مو باون یو گاڑه پیدا کو آگه نه پس با پا بینگ داکا وو وا وا او بیا با خپلا خور لطو خدا با تنکی دی دا سکیم نمبر ستارا لاس اچت کرے ہو آزادہ تو یو غلڈا کو قاتل ہے
قانون حد کڑے پلات پتا پتے سرکر دانا دے ماں تو دے قانون نظر نہ پٹ کرے دے جیل تیا رے کو ٹانے نمے دے علی شان حویلے مالک کرے دامے تا سرنی کیوں کرا تو بڑی ساپ ماں جیل لے احسان کرے جوستان دے احسان بدل ور کول غواریو کنا ننا پت تبا زما هر خبر منی فرانس تنکو نورا زارا پسے چا دا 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 غسلی سے کانو چا دا پارا کتا سما دا و فتاو سرو بیزتی ہوگا دا جمع دلتا سنگا را نما سرو دے دے پلان ختم کر دای دلتا رو دو ہم دغه دې کلی هر ځوان دي نه د ما په اشاره دا خپل کور نه غیب شي زر غو زاد زر نو ته بیا په دې جن کو کز دا چې نه کې تر هغه دې ته خنا کې باندې وای تو چې زما زړه ته نه مور نه بیا بیا زه دې دوی مړې خپکم او په مکه کې خای کوم واو استاد یواز یواز جونه نن د شپې دا جنې تا میلمانه ده دا جنې نن شپې زما میلمانه ده بلکل یې بوده نو دا زه بوتلی ځم افی ده نو بیا راځه سمه جنې چغې شروعه چغې او ته پوهېږې ولې نه Става за сън и етан на бащо. Става за мами и на форда. Ся бъзди се за търп по дърга раза. Успоеш ми че е жрога гана. Там хоче бяди трафтана ши, а за много тази дан да ши е го та, да дил рами зареде. От джинаку дир сах душман де. Там хоче бяди трафтана ши, ужда та та. Шаба са, шаба са, шаба. Как боли? Шеха ходеде кул ранка, са помощи бъдара уйди. Ернат, хода ти травли. Ени ходи, не ги изгер го сахтаре. Де ганда на лечен дзе, پا گندہ نہ لے کے خوش آلے تازی سا خبر کی گی آزاد دے پنسے تختے نہ میں بچ کر دے جنگرہ نہ میں تک نہل تارا وستا اس دے من تک سر کے خی تازی سا ہوا دمر لے انسان کرے دے اگر خدا سنگی کول پکار شہناز تا تا خو خب پتا دا شہ آزاد تے مشی بی بی اصلی زوئے نہ دے ہم آزاد پتا دے زوارم چیزی مشری بی بی در دول جهداد مالک درشم و آزاد بید بارا سره ده آقا کبو گول غاری کنی زمان دور چیم بخراب شی ما تا وای دستا سی تخیمت گولی شم تو دخ پل حسن پجال گی آزاد دا سی اون خلوا درنا رب ونو آئی تو تی کن مکا تو مال سرگ دو گزانا سرگ نیشی بچی ده تا خانه کرا چوه آوازونو چرتا نو راغلو تا با خوب لیده لیوی زما دا یرکن ده مشریر بی چی بگال تا خانی نا ما دا یو جنه دا چوه آواز آوری دو مشری بی بی دا دروغ نوی تا خانه که پیریانو دیرا جاونه دا ما هم دیر دل دا چوه سا جیبا جیبا آوازون آوری دلی دی کبیا کلا دا چوه آواز آوری نو پام کوا چه لان دی کوزا نشه تو سوم را خیلی زمان سوم را خیال زاده او شهزاد نکنه آزاد و آزاد سوس زل به پوکه چی زمانم آزاده با کلم خود ده من هیرو خیر خوده من سبا تا خبر دیر گیری گی تامینه کرانا حد سهیر شدی تنده حال خود زمان ده کلا کلا خو زپ زانم دو کشم وایم چی تا اتم جماعت پیل لسم جماعت پاس آزاده با کلم خود نه
شهزاد یه شهزاد زخه داغه پزه دلتا عیش و عشرت کن و آغا آغا به زمان پزه دلتا چیلی نیم از مکه با زمان پنو جی مالی خو شهزاد شهزاد شهزادی داری از زمان تو که تو آقا لورداد من زمان پیسه دی رازا کنواری که تام اپل مقام دو اوست نیم جهداد مالک زشما چه مدار؟ لده ایس نوام هر زره خود مور لده نو دروغو چه غوا چه داد جهتان با چه پوی مشی چه بس کنه چه شروع که تن چه شروع که شهزاده نن دی پلار مړ شو کوم پلار
مشر خان بلاری افریمی بلاری نزده که دنیا چه کم سر زمان پلاری آقا ده شهدت پلاری و آقا آقا ده زمان پزه جمیز نتگری وخی آس آس آقا تاو جهتاد مالک شد منم یار منم دول جایداد نه نیم جایداد بته زما په نوم کې زه به دا ټول جایداد ستا په نوم کړم خو ته زما د نشې بندوبست کوه زما د نشې بندوبست کوه اوس په سما لار راغلې د پلار د مرګ په خوشحالۍ کې د دردان تون بندوبست خو پکار دی ولې چې دا زړه مې ډېر غمجن
بیبی د شهزاد زړه خوشحالولو دپاره مونږ لږ هسې د ټنګ ټکور انتظام کړی. لا خو ستا د پلار د قبر خاورې هم ده چې شوې شهزاده، او تاسو په کور کښې ډېمې ګډوئ، داسې هم کله شوي دي. مشر خان نن مړ شو، هغه ستا خاوند نو زمان پلار. ده په اوښو خپل غم غلطولی شي، نو زم د جنګروګانو په سنګار او د زلفو سوری د خپل غم. هر چا خپله خپله طریقه ده، ته پکې ولې پاته کچې زړې سپارې؟ که ته پیدا کېدو سره مړ شوی وې نو څومره ډېر به ښه وې. تا په انګړ کښې داسې زده کړي وو، اوس د نشه کولو چې امید بې لغته. د ځوان زوی دومره بې عزتي؟ نمک حرامو، په دې بدو کارونو باندې زما زوی تا را وړی دی. مورې دې ته هېڅ مه وایه، دا خو ډېر شریف سړی دی، ته زما خبره واوره. مشرې بیبي خو ستا ډېره بې عزتي وکړه، ته څه خوشې تشې سړی نه، د ټول جایداد مالک. لا خو ستا د پلار د قبر خاورې هم ده چې شوې شهزاده. پروردګاره ما معاف کړې، نن ما د مشرې بیبي بې عزتي وکړه، تا ته خو پته ده چې زه ډېر مجبور یم. یا الله ما معاف کړې، یا الله زه ډېر ګناهګار یم، یا الله ما معاف کړې. څوک چې پلار په مرګ او ته مور په مخ څپېړې وهي نو هغه به زما څه عزت وکړي. مشرې بیبي زه ستا زوی سره واده نه شم کولی، زه مریم چې خپل کور ته ځو. د خدای په امان. ما سره هو چې تو سترګو کله خبره هم نه وې کړې، خدای خبر چې دی انګلینډ نه مخکې خبر چې ته ډېر ښه وې. خدای خبر چې په تا باندې څه وشو. یا الله ته معلومه خپل زوړ زوی واپس راکړې، چا به چې زما ډېر عزت کړو، ډېر عزت کړو. قسمت ته به چکر وکنخل ول چې قانون ما مجرم کوي، تا ماله پناه راکړه چې ته بې ګناه یې. یقین نه راځي نو په دې قرآن شریف یقین وکړه چې ته بې ګناه یم، آخر ته هم یو مسلمان. اوس مې ستا په خبره یقین راغلو، آخر راځه.
معافی غواړم، یو زخمی قیدی ستا د کور ته راټول کړل. که اجازه وي زه ستا کور ته تلاشي واړم. بالکل، په دواړو سترګو. مشر خان دی واری خان برا کوئی بوزی خدا را پا دما پا خوان تو مزول مکوی یلی شبوڑی شرم ندردی چپیا غریب دیکان بازی ظلم کوی تا دیکان دست سونم بتر دی زنگ خیر اشر نور کئی تسور کسی دینا اشر واری زده شادات خان منشیر جانان دا تول از مکه دا غوی دی ده تول از مل اصلی مالک خود زیم شهزاد خان یو شکل بکسان ده دیز مکو اصلی مالک زیم خود دا از مکی زراب ندی د دې ځمکو اصلي مالک الله تعالی دی. د دې ځمکو اصلي مالک دا غریب دهقان دی. څوک چې په دې ځمکو خپله وینس کوي محنت دی کوي او تاسو د دې غریبانانو په خېټو لتې برباد خان جګړه کوي تازه بیبی چې د دوی مدد وکړو مخکې ته ورځه تر اون زمانه تکلی ورځه بې Thank you.
زما په جنگ جګړه خپه خو شوې. ته داسې حیرانه ولې شوې؟ ما بېکه ستا په شکل غرور ونه کړو. تا شک څوک تا خوش نصیب؟ دا هغه نوم شهزاد خان دی. دا د چنغول نوم شهزاد خان دی او زما نوم برباد. ټوکې مه کوه. ټوکې نه کوم. تا چنغول صاحب هغه بلان نه ده، هغه شهزاد دی. د دې اصلي جهداد مالک شهزاد رورته ده. داشو چې هغه د جیل نه راوتښتېدو اوس به څه چل کېږي اکرم خانه؟ چل هغه به خپلې مور سره ملاقات را دې حویلۍ ته ضرور راځي. خو خیر زما نوم هم اکرم خان دی، بندوبست مې وکړم. زه خو یارېږم اتنه ستاسو بندوبست نه کوي. هر بوتیا یخو تانه تم شو واسته بانکا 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 جی او دل تانه دو آشا دل تانه دو آشا زه حیرانه مکم خانه چې دا زاستا سره څه دشمنی چې ستا سړي وخل تاسو ته کیاس شي انسپکټر صاحب؟ ما د هغه مخبري کړې وه. هغه تاسو د هوټل نه گرفتاره کړې وه؟ ما ته یاد شي دا ځل کو راته راښکاره شي نو بې مرګ وي پرې نه ځم. انسپکټر صاحب تاسو ته خو پته ده چې زه یو شریف سړی یم، ښه به دا وي چې د یو دوو کسانو ډیوټي دلته ولګوې چېرته موږ له نقصان رانه کړي. ته فکر مه کوه زه بندوبست وکړم. اکرم خانه تا خو ځان سه پولیس هم برګل کو. خو خیر زه به چرته خو ستاسو یو خودقسمتي ده چودیدارا صاحب د جیل دوره وکړه او ستاسو سزا یې معاف کړه. زه دا امید لرم چې تاسو دا سپیره بوتلونه به ما ته ونښایې. کوشش خو م دغه ده چې ستا دا سپیره مخ نهرښتیا خپل دا سپیره مخ آینده لپاره بیا تاسو ته ونښایو. مونږ څه کولی شو چې د جیل نه بهر لاړ شو؟ لږې تندې او بېکاري په موږ پسې بکواس مه کوه. اظهر صاحب تاسو که نوکري کول غواړئ نو زه به مو نوکران کړم. د جیلر صاحب په سفارت زه تاسو د پولیس ټریننګ سکول انګو تاسو کوم ټریننګ؟ مونږ ته د ټریننګ سا جت د ډي ډي ټي صاحب ډي ایس پی صاحب خپل نه ستاسو جی ډي ایس پی صاحب سره ټریننګ څه ضرورت دی؟ موږ خو نیم عمر تاسو سره تېر کړو، کله په جیل کې کله په ریل کې کله پولیس مخ کې موږ ورپسې او کله موږ مخ کې پولیس راپسې. دا ټیک وای ډي ایس پی صاحب موږ د پولیس وردی راکړی چې موږ د قوم او د ملک خدمت وکړو او هسې خپلو کې وکړو. ځواني زما در سره راکړي دا مشاهده عمراني شي چې دا ږیره وخوری وکړو. انسپکټر عالم ستاسو استاد آزادۍ ګرفتارولو دپاره احمد آباد ته تللی ده. تاسو زر پر زر ځان ورسوئ ځکه چې ستاسو په مدد به آزادۍ زر گرفتار شي. یاره جی آزادي خو موږ له ډېرې دوکې راکړې همدا هغې سټکوري په وجه باندې خو زموږ ژوند په جیلونو کښې خاورې ایرې شو. دلته دین شو او دلته سادین شو. وایي داجي که تا په ما سبق ویلی وی نو په تاړو تحصیلونو کښې ولې زما بېزتي خرابېدا؟ ټیکت ته دې خیال دی؟ اره خبره کې دې کمال دی. که دا خبره وشوه حکومت د طرفه 5000 روپۍ انعام. انشاءالله دا انعام به مونږ ګټو او بیا به مونږ سټو. بربات خانه تاسو پورې دا ونه وایې چې ستا مور و پلار چېرته دي؟ ډېر زر به ته وخلیم، هغوی ډېر غریبان دي. غریب انسان نه وي څه؟ تا چنغول شهزاد خو غریب اډو انسان نه ګڼي. خو پرېږده دا خبرې، هسې نه چې په تا بده ولګي. په ما به ولې بده لګي؟ زه به زهر وخورم خو شهزاد خان سره به واده ونه کړم. واده نه مخکې هره جینۍ داسې وایي، خو بیا ته هر څه هېر شي. بربات خانه که واده به کوم نه صرف تا سره، که شهزاد خان سره زما واده وشو نو د هغه په ډولۍ کښې به زما مړ وجود د هغه کور ته ځي. دا د یوې پښتنې پېغلې لوس دی. آفرین د نر لورې.
مجرم سرا د عشق او محبت پټال نه ځانګي د تا په حق چې تا قبضه کړې ده منشي تا هغه پاره په کولیو ملن دولو تا لیک کا چې ما اوه پسې پونیس لګلی وو اکرم خانه ځان څه بچې دي ته خبرې ډېر ظلمونه خو ازاده خو دا ظلم مه کوه ولې چې کوثر پردی امانت دی مار قانون حد کړی په لاس تا پسې سرګردانه ګرځي چې خدای ته منظور یې هغه به کېږي ګلې مورې د کوثر پلار سره زما د واده نیټه کېږده زه به واده نه پس دا ټول غلط کارونه پرېږدم نو خو مې نه غواړې چې زه را شهید پېژنه ژوند په تا باندې خامخا خراب کړم خو دا هم کېدی شي که ته د واده نه پس په سمه لار باندې راشې قربان شم ما ته په دې واده اعتراض دی زه شېدا سره واده نشم کولی زما زوی بدعمله صحیح لولې ته خو خیاله کېدی شي که د واده نه پس اخه شي
هر مور ته خپل ځای ګران وي، خو زه درته منت کوم اشرې بيبي چې خپل ځای سره زما ژوند مه خرابوه. واده خو د خوشحاله خبرې لورې، که ستاسو خوښه نه وي نو دا واده به هېڅ چېرې نه کېږي. ستاسو د خدای خوشحاله ساتي. پاتې شوه زما د کس خبره، نو هغه ما تاسو ته وبخښله لورې. ښه، نو هغه ته چا چې زمونږ خان ته خپله لور ورکولو نه انکار وکړو، هغه زه چې ما د هغه بدماش سره واده کولو نه انکار وکړو. تا ته نه بده چې ستا او د ستا د پلار سره وجود شهزاد خان سره ګرو پروت دی. که هغه بدماش کړی وی نو تاسو به وختي په جنګله کې روغلی دی. مشرې بیبي مونږ ته دا هر څه په خپله وبخلي دي. مشره بیبي څوک ده؟ ټول جایداد مالک خو شهزاد دی. مونږ به دا کور باغ او ټوله ګاڼه ځمکې تاسو پرېږدو. په جونګړ کې به اوسېږو، اوستا خان سره به واده ونه کړم. ما ته داسې ډېرې طریقې را دي چې ته به په خپله ښه وکړې. خپله هره طریقه ازما وکړه، خو زما د خولې نه به ها ونه اورې. دا بوډا اوچت کړې او باسه بوځئ. دا خو بیا له پرېږدو چې ته واده نه تیاره شې. واده نه تیار یم، زه تیار یم. اکرم خان غیر خدای کنه سر میں تا سرا واتن راضی کرا اوہ شاب باش ویری گوڈ شہزاد سو سینا سو سو ظلمی آتے ویلی زماتا شہزاد مو آیا زازاد ام آزاد بکلم خود آزاد مانا غلی پوشی زما سوغار زما تا سرا لسکار دی پرس چی ہے ضرور آیا اولی جمالا خوب راضی ما اوریدلی دي دا واده کېدونکی دی. او ولې تا ته څه اعتراض دی؟ ما ته خو څه اعتراض نشته، لیکن تا خو ما سره مینه کوله. ستا د واده نه پس به پای سره څه کېږي؟ زما د واده نه پس ته دلته اوسه او زما زړه خوشحاله وه. ښه، نو زه ستا زړه خوشحالولو دپاره پاتې شوی یم. که ته یو ډمه یې، زه یو مجرم یم او ډمه ښځه د خپل پیزار په شان ګڼم. پیزار چې زوړ شي نو بدل شي. زه تا زړه خوشحاله لپاره خو ساتلی شم، خو واده واده درسره نه شم کولی. هېڅ شک نشته چې زه یو ډمه یم، هغه ډمه چې نفرت کوي نو کور رانګي او چې مینه کوي نو خپل ځان هم قربان کړي. ښه، نو لکه ته په رښتیا ما سره مینه کوې؟ ها، دا رښتیا دي چې اکرم خان زه دې لپاره راغوښتم تا د خپلې مینې په جال کې راګیر کړم، خو ته یقین وکړه چې زما تا سره په رښتیا مینه ده. که چېرې تا زه پرېښوم، زه به خپل سر قربان کړم. دا ټولې خوشې خبرې دي. نن سبا څوک چا دپاره ځان قربانوي، او بیا ته څخه یو ډمه یې، او څوک چې د ډمې په خولې بار کوي نو هغې نه لوی بیوقوف په ټوله دنیا کې دی. دا به دې څه وخت وخي چټوري دمانه یو شانت نه وي. د ساده ټول جرمونو پته ده، خدا بد نصیب به هم تاسو نه نه کوي. نامر د بندا پوزلی او ور په خبر شي او خیر او غرانو دام ویلی دي چې اوش په ترمنځي هغه بلان مې ریګا پوهش به. ها، د اکرم خان سره د کوثر پلا دومره عزت وکړه. آقا اکرم خان ځان سره ویلی ته بوتله، هغې پلار د بچکولو دپاره شهزاد خان ته واده ته غاړه کېښوده. ښه،
خانو خبر دیه ترا ورسیدا تاسو دل ترا ورسیدی مونگا دی جیل کی اکیل پریخو او خپل رانا دل ترا لی ازاد او استادا شہزاد نی شہزاد نی تاسو استاد ازاد زما پا زید زما پا جیدار کبزا شایدی جو دون ارکلی او سزا وازیم دارا دیگر شیشی ولی چی آغا زمان شکل دی آغا سا هم شکل دی مجھے اب تیزا بیان پولیس کا ولی نور کے ریشتیا ہوئی پولیس ماتا گمرا مکا چکتا رکی قطو سرا پا ماتا سے شروع کی خان نزمنگ استاد نم سبا دیر نی ناسوال شروع کری دی تا فکر مکاوا مونگ با انسکتر عالم استامور تولو حالاتو واقعاتو وارداتو نا خبر کو ولی چو سمون نم لپولیس پا محکمہ کے وردی کشو دی بو جوانی گورنمنٹ مون تا سلور خر سرل وگونو دا لکو بطور امداد را پارکل گری تا کسا ند رہے او باوقت ضرورت کام آئے دیت مار کتا ما تلس سہر آورا نتا دس روز رو پولیس دا اینا زار بزار و بسے کیوی بھی پلی نام سر مطلب لڑا فالتو سوالو نمکا لرشی ماتا زہر اوڑا دیل خدا بی بی ہاں نتاس پا پولیس کی برتی شوائی وہ انسپیکٹر سے پا دستی خبر کو رازات تپت ہونے لگی چی ملن پا پولیس کی برتی شیو والے چی داسے بتا آزادی کی رفتاری دیر اکرانا شی شاباش دیر خواہ خود آغم اس درک کو لگو دا دیوی لان دی تیاروی سیب دی وقت کے باقا دا اکرم خان پا حیالی لے کے موجود بھی دا سنی شکی دے چا پسی چی تو منڈی وے نو آغا بے گناہ شہزاد دے اصلی مجرم آزاد دا شہزاد پزے مزے کے ولی چی آغا دوارا ام شکل دی ادری گا تختی چیتا من چې چا پسې در په در ګرځېدو اکرم خانه هغه ازادې خو دلته ناست دی څوک ازاد انسپکټر صاحب دا خو زمونږ خان شهزاد دی د دې طبیعت اکثر خراب دی ځکه ستاسو سره ملاقات ونه شو دا شهزاد نه دی ازادې دی ازادې او زه دې ګرفتارول راغلی یم ما ګرفتارول راغلی په کوم جرم کې تا په بینک ډاکا اچولې ده دو کسان دې وجلي او دی جیل نتختی دلے انسپیکٹر صاحب دنیا کی لاداد تماشا نہ دا جوڑے شلی انگلینڈ کی پیڈیزو کے او پاکستان کی پیڈبا کسان مری شی مطلب دی سرے مطلب میں دار ہے انسپیکٹر صاحب کم وقت سے آزادی پا بینک ڈاکا و حال ہے آگا وقت سے پا انگلینڈ کے وقت دا خود قدرت و عجیبه تماشا ده چی مون دوارو شکلو نمی لاغی دی که زمان سه کسور ده دا سر سه ثبوت ده چی تا وقت انگلینڈ که ثبوت انسپکتر صاحب ثبوت بواره که ثبوتو نه دا پاسپورت زمان ثبوت ده و دی که زمان ده پاکستان تا ده داخله مور او تاریخو نه درج دی دے مطلب دا دے چھے استاز مولا بیاغو پر آکڑا ہاں نزمونگ استاز ماغ دے چھے کم مونگ تباہ کے ملاو شروع ہاں ہاں نزیبا چرتا چی زی زی لو اب آزو ملا ورازی تا پسی با مونگ پا سمندر کی کشتے کزی کو او اسمانون تا وراکٹی او خی جو بچ برانا نشی آزادی استادا بچ برانا نشی بچ برانا نشی بچ برانا نشی لہذا دا ہاں غور دینا پدی ریجستانی جیاز کے لاروان شو اور استاد دیمل سمزان رکو
غریب سندر غار ہم بچیا مگر دخانہ نہ پوادہ کے بجاؤ گانا ہو کم اور تو پیسے ببال بچ ترا ہوں لے کم اور تاس لب دعا ہو کم دخانہ نہ پوادہ کے دے فقیرانو سکار دے بات جب ہو لے اے پاس جالے ملے خوشحالے تم خبر بوڑھا سڑے دونوں شوق لری چی سندر ہوا یار انسپیکٹر صاحب آس میرے محفل خون خراب کی نہ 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 کی دیشی چی سندر ہوئی بوڑھا کاکا جس کا تم نے شوق دے نو آیا سندرا جمال اجازت دے چل دے
وي نور زمانا يا براولم زد بجر قتلي يا بجور كلم فزان دخول قلي قدردانو ملمنو تاسو به حیرانې چې زه څوک یم انسپکټر صاحب دا گرفتار کړئ دا ستاسو مجرم آزاد دی آزادی تھم که چا هم د خپل ځای نه راپوهلو نو کبړی مې ورځم انسپکټر صاحب که د خپل ځای نه وخوځېدې نو نه به دې دا ټوپۍ ونه ټکولو او دا وردي د پوهېدو څخم انسپکټر صاحب ما ته مخکې نه پتوه کہ ترا سرے بزر روش ہے آپ کے انسپکٹر صاحب دے آزادی نے بچ کر جیت میں چلے گا بات نہیں کرا تاس دے مجرم پتہ جیل تو لکھنا اور در پدر دکھوار کرم ہم بھی انصاف کیجی قدردانو میرے منو تم مجرم آزاد ہے تو شہزاد ہے انسپکٹر صاحب دا بکواس گئی شراد زم دا بدماش پیو شریف شریف بانده دا در روغو نظام لگی تو دیتا ایس نوائی تو زمون سنگا دوستی او دریگا تا چی شازادی سا دی خبری سو ثبوت دی دو سو ثبوت دی چی دی شیداد دی انسپکتر صاحب ما او خپل پاسپورت تاز تا مخی نخیلی و ما چل تا جرمو نکلی دی ما او چل تا دا خپل سرس پگم ندا وجلی ما او پا انگلین کے تعلیم حاصل اولو انسپکتر صاحب ہاں پاسپورٹ زما دی نمک حرامو زب اوٹل کی بیوش کرن او زما پا پاسپورٹ ہی قبضہ ہو کرن او دا دے پا زید زد گرفتار کرن شو دو اس زما پا جائداد قبضہ کرن واری تیرا جیبا مسئلہ دا سو پا دے دے دوان شناختو کی اصلی شہزاد سوک دے انسپکٹر صاحب دوی شناخت دوی مور مشر بی کولی شی درا غوڑی مشربی بی زی دیر افسوس کم چی مشربی بی دلتن سلویخ میلہ لرے یو اسپتال کی بیمار اپراتا دا درو موہ اکرم خانہ تو رائے چی مشربی بی دیر دانا لرے سلویخ میلہ بی اسپتال کی ناجوڑا اپراتا دا
دارو خوابی و مشربی بیلان نے سرخانہ کے بانی والا کر رو اون سوال میں لگی گی کہ مشربی بی کیا تارا ہیرو کا مور او ہیروین کا پلار دوارا پا شریکہ باننے تشریف لا رہا ہے ये द्वारे किस तरह कम यूज़ है रे दादवाड़ा को बिल्कुल पियोशिक के बच्चे जो सोए जो पदे द्वारों के रमाज में कम यूज़ है त्रोरे सखास न खराया दका सनहा हाँ बच्चे रायाद शु زماده زوی پخانه خدا ده چی پا شابانه ده ولو منز که یو دوم را غطا زخه ده بچه چی آخه ده چه نشته ده نخه پرتو خواه نخه استاد نخه جنده دی قدردان و ملمانو انسپیکتر سیب ده زمانه دغه زما زوی دی شهزادم دغه دی بچی مورې بچی مورې وشتو من کار کې چې تا آزاد نه یې انسپکټر صاحب په ما یقین وکړه چې زه آزاد نه یم ولې استاد زه دې ته ووایه کنه چې زه آزاد نه یم انسپکټر صاحب همدغه دی آزاد ډاکو قاتل ټګ آزاد گرفتار یې کړه ولې استاد او ځان بچ کړې دا خو استادي شاګردي نه شوه زه په جیل ته ځم ځم خو تا به هم ځان ته بوسم ماسو جرم کرے اکرم خانہ تم ماسا پا دیکھ حدث کی شریف ہے انسپیکٹر صاحب تا درو ہوئی تا مشر خان وزن خانہ کی وجہ نا اوہ گام کا روح دی اور تا زیادہ سے ثبوت دے ثبوت تا دے دما ثبوت اور تا دے آئے منشی مشر خان جا جلے ہو آو جی ماں پا پولس درگو دا کرم خان دا ناس دا مشر خان قتل دلنے کی قدردان و ملمنو زدق پل جرم میں انکار نکم چھ زدھا کہ ہم قاتل ہم مجرم ہم انسپیکٹر صاحب جیل راخلا سے دو نفس زدق پل بینے تو ہم را لیوانے کرم چھ ماں پر بینک داگر وارا از در جناس ساپا ماں تاسو کتے زماوار پار خطا شو زما دلا سب تب بھی گناہ کسان مل شو خدا کم خان تم را ظالم دے چیز دیو عمر پر نشو کی غرچ دا دلے ہوں دے بد کلی زوان جنہ کے را درد ہونی آغی عزت سے بھی لو بے کھولے اور داغی مر وجود پر تیرہ دے مارو دو داد جرمن گواہ جیم داد جرمن گواہ دادے اکرم خان چیز با تام زان سے دے پانس دے بتا دو دوم تا کو ثبوتو نہ پیدا کر او یو ثبوت ما سرام شتا زبے تاسو ٹولو تاو خیمو باگو کی جا بچنا لانے تھی اکشن سنازی آدی سوکو دائی چاوکو مرادی زانو انہی قربان کو اور
کلی خلکو ته لارې کړه. ډېر ښه ده چې د اکرم خان یو یو سړي ته بدل واخلو. ترورې وترورې را دو کا لم نه نلم تاسو د تکې ناسې اول تکې نو زهرو خوړه مخکې څه تانې تا زهر ما ورکړي برباد کړی وو دا فالتو خبر لا ډیر وخت